دروجی دی بختور میشت تو گورا اخیری اشردا او زمنگ دی خلق کارونو تو گورا اوسو چکم نے نو دروجی نے سر پنجم میں درو جماعت نہ مخ کی پ شیخ جانا یاسین یو لکو لگے دو اغد اسوٹا چکم یو لک تے ایاز ولی یاسر اغه وشت همړ دی لکه یو کس دامړ شو بیا بل یو یاسین چې کم دینو د سوډیرو ولګی دو او یو بل لکه وشت راجد نو دا دو کسان چې کم دینو اوس د دې روزي په ټیم کې لکه راجد یو پکې مړ شو یو ایاز دا دو کسان چې کم دینو مړ شو ډیر زیات ټول می خپه شو چې دې روزي ته وګوره اخیری اشری ته وګوره په کار د خلق الله تعالی نه توبه تائب شي ما پیانې غواړي خپل ګناهونو ما پیانې غواړي اختر را روان دی خوشحالۍ وخت را روان دی ادې خلکو چې کم دنو خلکو کره غمونه جوړ کړل نو مهرباني وکړي او د پښتنو تاسو ته ومه نور خپل یو بل مه وژنئ اخر ولې یو بل وژنئ دا تاسو باندې څه شوي دي یو طرف ته کرونا چې کم دنو هغوی موږ له بله خلک مړه کړو بله خلک په اسپتالونو کې پراته دی بل طرف ته چې کم دنو تاسو د دې اختر رد شپو ته وګورئ او دا ټوپکې راخلئ یو بل ونه یې پښتنو دا په تاسو څه چلو شو مهرباني وکړئ او زه انتظامی ته وم زه پولیس والا ته وم چې مهرباني وکړئ د دې اصلي چې کم دی د دې حوصله شکنی وکړئ هر یو سړی بس ټوپک راغستې یو د بل خون کوي اخر دا صوابۍ کې دا ولې دا داسې دا لنجی کېږي څوک چا په ځمکو باندې قبضې کوي ناجائزې قبضې کوي څوک څه کوي څوک څه کوي نه پښتنو منت درته کومه چې مهرباني وکړي او دا ټوپک یې وغورځوي ورورولي شروع کوي دوستانه شروع کوي او دا مسلمانی شروع کوي منځونه کوي د الله نه ما پیانې غواړئ بختوره میاشته بیا دا میاشت تاسو لګورئ په لاس نه راځي